دریر وزیر چلور در پینزه جاول تا با ورس پا دی اولی که بیا انشاءالله داس شان وله تر دیر آده پوری موه شان زنی استلی دی انشاءالله دا چه خالی دلتا گردر بیناند بس نو دا یوزه بیا با بلو تا تا ورس انشاءالله بیا که وله دا بیا بلو تا تید بو هم دو هم لمبر دی چه تیزگی سخم انشاءالله شان خالی شد دا کټن نم ټول دی پښکی دا غندور کنا نه دینه چې دبینا نه زنه سې سامن سې واله تستا دا دریم وته ته ډیر اندازه پری بار سی ویچ د سلرم وته بس دا کټونو چې دي ټول ډک ان شاء الله دا تقاضا وی ټول خالص دا ټول د بینو نه دا ورځ ودی شوین دان پنځم لمبر وتاک دا زیوس خټول خالص دا پات دی ملګری دغه سپاری